السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته په موبایل کې دوه ډېر ضروري سټینګونه در وښیم چې له دغو دوو سټینګو څخه تاسو ډېره زیاته فایده اخیستلی شئ. خو دوستانو اوس مثال کې څوک تاسو تنګوي، تاسو ته ډېر زیات ټلیفونان درکوي، نو تاسو په ډېرې اسانۍ سره په خپل موبایل کې د هغو نمبر بلاکولی شئ. نو بیا به هغه کس تاسو ته هېڅکله هم ټلیفون نشي درکولی. او که چیرې دی تاسو ته ډېر زیات میسجان درلېږي، نو تاسو د دې میسجان هم بلاکولی شئ. نو نه به بیا تاسو ته میسجان درځي او نه به هم بیا تاسو ته ټلیفون درځي. کله سیم بیا هغه کس تاسو ته ټلیفون درکوي، نو کمپنۍ والا به هغه ته جواب ورکوي چې دغه نمبر فلحاله مصروفه دی یا دغه نمبر بند دی. نو ډېر ضروري سټینګونه دي، تاسو ډېره زیاته فایده ځینې اخیستلی شئ. نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ او ویډیو له خپلو دوستانو سره خامخا شیر کړئ تر څو هغه هم له دې څخه فایده واخلي او د داسې نورو ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره د موږ چینل سبسکرایب کړئ، ځکه موږ هره ورځ دغه رقم ښایسته ښایسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو. نو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. نو ګورو دوستانو، دغه دواړه سټینګونه په هر موبایل کې له ځانه وي، نو د دې لپاره د هیڅ اپلیکیشن هم ډاونلوډېدو ضرورت نشته. نو راځو اول سټینګ زه تاسو ته د کال بلاکېدو درښیم چې موږ څنګه په خپل موبایل کې د یو چا نمبر بلاکولی شو چې بیا د هغه کس ټلیفون موږ ته نشي را. نو دې لپاره به سمپله تاسو لاړ شئ، په خپل موبایل کې به کنټیکټس خلاص کړئ او د هغه چا نمبر به راواړوئ د چا نمبر ستاسو بلاکوئ. مثال زه غواړم د احمد خان نمبر بلاک کړم چې بیا احمد خان ماته ټلیفون نه راوکړي. نو د هغه په نمبر باندې به بیا تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو د هغه په نمبر باندې کلیک وکړئ، نو ګور په دا کونج کې بیا درې ډاټه راځي، په دغه درې ډاټه باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو په درې ډاټه باندې کلیک وکړئ، ګور لاندې اخري اپشن راځي بلاک کنټیکټ. ګور په زړو موبایلانو کې به دلته اډ سپیم نمبر ورته لیکلی وي او په نویو موبایلانو کې به دلته بلاک کنټیکټ ورته لیکلی وي. نو د دواړو یو کار ده، که چیرې اډ سپیم نمبر لیکلی وي په هغه باندې به تاسو کلیک وکړئ او که بلاک کنټیکټ ورته لیکلی وي په هغه به کلیک وکړئ. نو په بلاک کنټیکټ باندې به تاسو کلیک وکړئ او بیا به په بلاک باندې کلیک وکړئ. د احمد خان نمبر اوس په موبایل کې بلاک سو، اوس هر وخت احمد خان موږ ته ټلیفون راکوي، نو موږ ته به ټلیفون نه راځي او دته به کمپنۍ والا جواب ورکوي چې دغه سړی یا مصروفه ده یا نمبر بند دی. او کوم بیا چیرې بیرته د نمبر خلاصوي، بیرته په دا درې ډاټه باندې کلیک کوئ، ګور دلته بیا ان بلاک ورته لیکلی وي. او که چیرې ستاسو موبایل زوړ وي، نو بیا به دلته ریموو فرام سپیم نمبر ورته لیکلی وي، بیا به تاسو په هغه باندې کلیک وکړئ. نو په ان بلاک به کلیک وکړئ، د نمبر به بیرته تاسو ته خلاصي. نو بیرته بیا احمد خان تاسو ته ټلیفون راکولی شي. او که چیرې بیا تاسو د دې نمبر نه وي سیو کړي، هم تاسو د دې نمبر بلاکولی شئ. سمپله به تاسو لاړ شئ ډایل فیډ ته او دلته به د دې ټلیفون درته راغلی وي، خالي په نمبر باندې به تاسو کلیک وکړئ. دلته آی بټن راځي، په دې به کلیک وکړئ، په دې کلم تاسو کلیک وکړئ. ګوره لاندې بلاک ورته لیکلی ده، دلته به ستاسو موبایل کې بلاک یا به اډ سپیم نمبر ورته لیکلی، په هغه به کلیک وکړئ او نمبر به بلاک شي. دغه رقم سره راځو دویم سټینګ درښیم. د دویم سټینګ په ذریعه سره بیا موږ د دې میسجان بلاکولی شو، د هر چا میسجان موږ بلاکولی شو. بیا به د هغه کس موږ ته میسجان نه راځي. نو سمپل په میسجز باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو په میسجز باندې کلیک وکړئ، دلته به تاسو د هغه کس نمبر راواړوئ، د چا نمبر چې مثال تاسو غواړئ بلاک کړئ، بیا هغه کس تاسو ته میسجان نه راوکړي. زه راځم دغه نمبر بلاک کوم، په هغه نمبر باندې به تاسو کلیک وکړئ، په دا درې ډاټه باندې به کلیک وکړئ، په دې کلم تاسو کلیک وکړئ. ګوره دلته هم له موږ سره بلاک نمبر راځي. ما درته ویل که چیرې ستاسو موبایل زوړ وي، نو دلته به اډ سپیم نمبر ورته لیکلی وي، په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ او په اوکې بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ. نو اوس کله سیم دغه نمبر والا ماته میسجان راوکړي، نو هغه میسجان به تر ما پورې نه رارسېږي، ماته به د ده میسجان نه راځي. او کوم چیرې بیا بیرته خلاصوئ، په دې درې ډاټه باندې کلیک کوئ او په ان بلاک نمبر باندې کلیک وکړئ، بیرته به د نمبر خلاص شي. نو دا دواړه ډېر ضروري سټینګونه دي چې تاسو هر وخت ډېره زیاته فایده ځینې اخیستلی شئ. نو کوم چیرې ویډیو خوښ شوي، ویډیو در سره لایک کړئ، له خپلو دوستانو سره خامخا شیر کړئ تر څو هغه له دې څخه فایده واخلي. او د داسې نورو ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره د موږ چینل سبسکرایب کړئ، ځکه موږ هره ورځ دغه رقم ښایسته ښایسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو. نو ملاویږو په نور ښایسته ښایسته ویډیوګانو کې، په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. د خدای په امان.